چینل به بیګم ها فیسبوک کې به بیګم چینل کې به بیګم دا د کله لارې دینو تاسو یې وس ننداره کوي ګورئ ماشاءالله ماشاءالله پتا مین د نوري پتا راغند نوري د ګل وګمو سره سهار راغلی جو درې نور تکي واه واه ماشاءالله دا لوړې ژورې دي که څه هم لمر بیخي تیز دی اوس ماکالي هم تور دی نو به انشاءالله هغه ځای ته ځو کوم په یو بوټي کې څو پیونده ګلان دي تاسو وګورئ سور دی سپین دی ګلابي دی ماشاءالله رښتیا هم تاسو دا وګورئ دا بیخي جالبه ده په یو بوټي کې څو قسمه ګلان Travel Afghanistan. Dara Inoa. څو وارې د نظار شمه وطنه سرپدار دی څوکیدار شمه وطنه نن مو د هیواد ختیځ لوري دره نور ولسوالۍ ته سفر وکړ او د سفر په دغه ښایسته او ګلورین طبیعت کې مو ستاسې چوپړ ته د دره نور د غرونو غیږې په دره نور کې به د فرهنګونو په اړه باندې او د دې سربیره په دره نور کې هغه څه چې واقعیت دا دی چې په لیدو ارزي او تر دې دمه تاسو نه وي لیدلي موږ به یې درته د خپلې کیمرې په سترګه در وښیو دا د دره نور ولسوالۍ ده او دره نور ولسوالۍ کابو ډېرې سیمې لري چې په خپل وجود کې یې پټې کړي دي او د هرې سیمې تعریف د هرې سیمې ښکلا رښتیا هم زړه منونکې ده چې باید وکتل شي دا نو د کلیوالي ژوند یو انځور دی چې تاسو یې ګورئ د هیواد هره څنډه په لیدو ارزي چې باید وکتل شي او دا کوښښ موږ کوو چې په هره څنډه کې مو هر ښکلی طبیعت لیده هغه به ستاسې چوپړ ته یا ستاسې د موبایلونو سکرین ته در رسوو دغه ولسوالۍ ډېرې سیمې لري چې پیل یې له املې قلعه شهي بمبکوټ جنجپور شوکیلۍ همداسې شمال جانشګل وایګل همداسې راتېرېږي چوال لغیک لمټګ سوتن اتران او دې ته ورته ډېرې نورې سیمې دي چې باید ولیدل شي خو له دې خریجاتو لرې پرته سیمه چې سروړ هم ورته وایي سروړ د لغمان سره هم سرحده ده دغه سیمه هم د دره نور ولسوالۍ اړونده ده د دره نور ولسوالۍ د سرحدونو پولې یا دغه کرښې د لغمان نورستان کونړ ولایتونو سره لګېږي او هره پوله یې رښتیا هم ډېره زیاته ښکلې ده او د غرونو په غیږو کې او د غرونو په څوکو کې د شنو ځنګلونو په آغوش کې دغه پولې تېرې شوي دي او د نورو ولایتونو سره نښلي وایي هر کوتي زخمي اړیان دی قرار شي دره نور وایي د هر زخمي زړه لپاره کفایت کوي دره نور چې باید یو ځلې ولیدل شي په دې دره کې ډېر عجیب او غریب فرهنګونه دي چې ممکنه ده په راتلونکي ویډیوګانو کې به یې له تاسو سره هم شریکې کړو او په دغه ویډیوګانو کې هم شته دی تاسو به یې وګورئ دغه کلی چې تاسو ګورئ دا کلی د ملتن کلي ته څیرمه یو کلی دی چې د بمبکوټ په نوم باندې یادېږي
تاسې د هېواد ځمکنۍ ملایکې ګورئ چې د خپلې کیمرې پر مټ مو راواخیستلې چې له ښوونځي بېرته خپلو کورونو ته ستنېږي. ما دا ویډیو په ډېر احتیاط ترسره کوله. ما نه غوښتل چې دغه ځمکنۍ ملایکې یا زموږ او ستاسې د هېواد دغه ملالې کوچنۍ دې وویرېږي. نو په ډېر احتیاط مې دا کیمره وړله. دغه کیمره کابو د 14 کیلومتره لرې واټن څخه د دغه کوچنیو ملالو د ویډیو لپاره لاړه. رښتیا هم زموږ کیمرې غوښتل چې د دوی دغه د هر قدم پل غږ راواخلي. دا رښتیا هم ډېر خوږ. دریانور د فرهنګونو او د علم زانګو دی. دلته میشت وګړي په فرهنګونو مالامال دي. پر سر پکول او ګلانې پکې ټومبلي، په سترګو رانجه. دا نو د دوی د عقیدې او باور له نظره یو لرغونی فرهنګ دوی ته له نیکونو راپاتې دی. په همدې خپرونې کې به انشاءالله تاسې هغه ځوانان هم وګورئ چې پر سترګو رانجه او ګلونو کې ګلان ټومبي. تاسو دغه منظره وګورئ، رښتیا هم لکه په قلم چې جوړه شوې وي. وی فبأي آلاء ربکما تکذبان. موږ به د الله تعالی کوم نعمت درواغجن وګڼو. تاسې وګورئ څومره ښایسته پره داسې په منظم شکل باندې ښایسته شنه چمنونه، پټي او د کلي ښکلا رښتیا هم انسان ته د هوساینې یو بېل فکر ورکوي. دا د ستن کلی دی چې تاسې یې ګورئ، ننداره کوئ. له ستن پورته بیا اتران کلی راسي او اتران کلی بیا د دریانور د ولسوالۍ وروستۍ برخه ده. که چا د ستن کلی نه وي لیدلی نو دغه دی، دا د ستن کلی او د دریانور ولسوالۍ ستن ته غځېدلی سړک دی چې موږ یې ویډیو له موټره کوو. دلته معمولا غرونه دي او د غرونو په غیږه کې دغه ښایسته او ښکلي کلي دي. خلکه چې ستړی سلام څنګه یې ښې جوړې کوم ځای نه دې راوړو؟ پټي نه دې راوړی؟ ښه جوړې ډېر به دروند دي. غوا ته یې وړې که نه وزې ته یې وړې؟ بس ښې زه در سره ویسم. ښې چارې. وړاندې مو د دریانور ولسوالۍ ځینې سیمې له تاسو سره شریکې کړي چې له هغوی څخه اوس به تاسې د ډرون پر مټ باندې یا د ډرون فوټوګرافۍ پر مټ باندې د جانشګل سیمې ته یوسم. جانشګل سیمه رښتیا هم د ناونو یا د غرونو په ناونو کې پرته یوه ښکلې سیمه ده چې په راتلونکو سفرونو کې به په خیر سره د جانشګل سیمې ته هم یو سفر وکړو. په هغه ځای کې د هغه ځای فرهنګونه، په هغه ځای کې د ځوانانو کردار، عمل او ترڅنګ یې په هغه کلي کې څه پیښیږي او د خلکو ژوند څنګه دی، د هغې په اړه به انشاءالله له تاسو سره معلومات شریکوو. د وایګل سیمه بیا په دریانور کې نو ډېره زیاته مشهوره سیمه ده، ځکه دې ته د فرهنګونو کلی هم ویل کېږي. تاسو به د ډېرو ځوانانو پر سر پکول او د پکول په غاړو کې ستر ګلان او په سترګو کې رانجه لیدلي وي. هغه نو د دې وایګل سیمې څخه دي. دغه سیمه په غرونو کې جوړه یو ښایسته انځور شوې سیمه ده چې د هېواد ګڼ شمېر سیلانیان ورته راځي او د دې ځای لیدنه کوي. وایګل رښتیا هم په لیدلو ارزي چې باید تاسې وګورئ. کابو د دریانور ولسوالۍ له مرکز څخه 1 ساعت لاره ده چې تاسې ورته وکړئ. که څه هم سړک یې دومره ښه نه دی، نو که په احتیاط باندې لاړ شئ نو
1 ساعت به ستاسې وخت ونیسي خو دغه سیمې ته به تاسې ورسېږئ. دا سیمه رښتیا هم په لیدو ارزي. نه مخکې ځه ځان رسوه. وروسته به بیا د دې کیسې کوو. चैनल भी बेगम हाँ फेसबुक कुछ भी बेगम चैनल कुछ भी बेगम दादा कुल लारी दिनु تاسې اوس ننداره کوئ ګورئ ویالې دي او شین طبیعت دی او دلته خو په دغه سیمه کې پسرلی اوس نوی راغلی. وروسته به بیا تاسې د غرونو په لمنو کې ښایسته طبیعت ګورئ. موږ د تیر په څېر ما هم درته ویلي وو چې دلته ځوانان دي، دغه ځوانانو سره به مرکې کوو. په دغه سیمه کې د ځوانانو کلتور، دود و دستور، د علم او د پوهې کچه د دې سربیره دلته کوم حاصلات کیږي، دلته د دهقانانو، دلته د میرمنو او د دې ترڅنګ هغه پیښې چې دلته ترسره کیږي انشاءالله دا به تاسو زه ګام په ګام درښایم. دغه لوړې ژورې دي، که څه هم لمر بیخي تیز دی او زما کالي هم تور دي، نو موږ به انشاءالله هغه ځای ته ځو له کوم ځای چې دغه ټوله فضا بیخي صاف او منظمه معلومیږي. موږ چې اوس کوم ځای ته روان یو دغه قبر والا دی چې کابو 100 کلونه وړاندې محمد سنت تناتاتي وفات شوی دی او دغه سیمې ته د مسکین پاړ وایي. پاړ معنا بانډه، پاړ په پښتو ژبه کې دمل مسکین ته وایي. دمل مسکین کې شاو نو ابي بای صحیح. کلیوالي ژوند اصل دی. تاسو اوس ګورئ ننداره کوئ، دا دروازه ده، دا وګورئ. شونه یې درېږي سپی ونیسه چې موږ ونه خوري. دا ماشاءالله دا د کلي ژوند دی چې تاسو یې ګورئ، ننداره کوئ. واو په غرونو کې لالونه، تاسې دغه ښکلا وګورئ. رښتیا هم هر زیار چې دی یعنی واقعیت دا دی چې حتما یوه نتیجه ورکوي. تاسې وګورئ په غرونو کې زموږ ستاسې هیوادوال د نرسرۍ یو فارم یا د دې ګلانو د روزلو لپاره یو باغ دلته جوړ کړی دی او په دې باغ کې رقم یعنی کوم ډول ګلان چې تاسو غواړئ دا پکې شتون لري وشته. انشاءالله له دې وروسته به د دې هیوادوال سره مرکه هم کوو، ځکه ډېر زیات زیار یې ویستلی دی. مخکې له دې نه چې موږ د هغې سره مرکه کوو تاسو به دا نما ګورئ انشاءالله.
نوی موسم نوی سنگار راغلی زو درې نور ته چې بهار راغلی واه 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 پاک اوبه په ابشار راغلی زو درې نور ته چې بهار راغلی واه واه ښکلي په ګلو کې دي ایښې وربلو کې دي د مین زړونو ته قرار راغلی زو درې نور ته چې بهار راغلی واه واه ماشاءالله ستا ماشاءالله منظره ښکلی دی ټوله دره ښکلی دی شمیر ثاني کنډه په لار راغلی زو درې نور ته چې مهرباني بهار راغلی ماشاءالله د پښیانو پورې ټول افغانانو پورې د پښیانو پورې ټول افغانانو پورې خزان په زړه نور انتظار راغلی زو درې نور ته چې بهار راغلی ماشاءالله ماشاءالله وی پتا مین دی نوري پتا رغن دی نوري د ګل وږمو سره سهار راغلی زو درې نور ته چې بهار واه واه ماشاءالله ماشاءالله اسرائیلي چهارمغز بوټی دی اسرائیلي چهارمغز دی دا داسې چهارمغز دی چې بس په ټول چهارمغزو کې دي نه ډېر چهارمغز بوټی نه نیسي په یو بوټي کې څومره چهارمغز کېږي دا خو ډېر کېږي 12 بوجې 14 بوجې چهارمغز نیسي ښه یو بوټی لکه غټ چې شي که نه موسم ته چې ورسي ښه او ګران هم دی نور چهارمغزو نه د دې ریټ څه دی ګران دی تقریبا 4000 5000 افغانۍ د دې من قیمت لري ښه ماشاءالله السلام علیکم جوړی سلام څنګه چه کې لګیای وړکه 100 روپے کې من 20 روپے ماته پڅو کې ماته پڅو کې ها څومره گزاره کې ما سره 25 روپے یوازې 15 روپے ماته پرې دي ها د ورځې څو منه وړکه ها ها اوس د جوار وړکه کنه د غنمو ها دا څه دی والکه ودرېږي تاسو یو دقه ها دا څه دی ها دنداسه ده کوم یو خو پښتو پوهیږي راځه افرین نه کوم ځای نه راوړي ونه نه کوم ونه نه راوړي ها ښه ماشاءالله چهارمغز هم څه کړه دی دا دنداسه ده دنداسه لږ ترې موږ ته نه راکې لږ په کار دی دومره ډېر نه لږ چهارمغز به ماته راکې چهارمغز به دې هم پټ کړي که نه چېرته دی هغه کوم ځای نه م راوړه څومره دا د څومره واټن نه لرې مسافې نه م راوړي څه وخت نه تللي وی دې پسې ښه ونې م اخیستې دي ښه دا اوس په څو روپۍ ټول خرڅوئ مثلا که دا موږ واخلو کیلو څو روپۍ خرڅوئ دا سیر 100 روپۍ آرسو کې چې څوک ووهو نو بازار دی جلال آباد ته وړی بیا دا په جلال آباد کې بیا په همداسې هم دغه کې خرڅوئ دا دنداسه ده او دا وړه کوئ بیا په کور کې همداسې لیږئ ښه ډېر ښه مننه